طالب و مور ته ویل ولادی ما ته وادر او غوار غور طالب زو خدای در غوارم ته یو وخت صبر وک دور طالب ولادی ول زس ډیر صبر وکم نه بهتر ما پشین هغه خو لاسه کړی سړی یو کابل ابل طالب سپل پاج کړی پلار ډیر تنکړی ول وادر او غوار پلار بیا غریب وي د واده غ ترتیب کو واده نه سر ترتیب کول ملګری و یار دوست ته ولاده طالب چې تا دغه څه ټیم راځک شنو زمړي خوستارنګ کال دی یو تر بیل نه رسې آی چورلې آی ملګری طالب پر لو ګرځاو چې بای دا دوی مطلب دا خبره اخر ورته وکړه چې دا واده دی دا تور بلیا د کور ته درل طالب په اخر په جواب ګرته دا تور دا بلیا د وځ دای ما په کور نه نه بای بالکل نه لکه بالکل نه لکه شریف هغه رګه تیار دی ما دا بلیا ته بلا تړی وایلی ته خامہ خغوالی یار برور دغه شوبه تر خوان دی امید شدی ته وس خالی په انتظار کې سی مطلب واده منسته مطلب زویا منسته دغه دا زور دا زیره کی وستارنګ سړی وینې درې زویا نه باغ د ډرامې له میا نه په ټلیفون درازي غر ته ورستاو ما بات په کونه سره پسې استا یو نه پرانست نه ولیست نه پټاټاست دونه ستړی کار دی دو په جان کې د پنکارانو ډیر خیال خلق ساتي ایز ما استاد نت و دونه نه پیدا کړ جب یې خګس کور پنکاسته دوې درې ست ورو را دوه نه نړې دیږي نه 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 پنکاسته زبل سم ای زبل سم خالي رسې ماندا شوکا دی ورځ د شپږشي د صدا سي روغبړو کې نه رې لکاوې زه په انتظار یم ته څه پکې روغبړ باد ورته زل له انتظار مړ کله لاس مدارنګ در ټول وو ټول ماشه کوین دی لور به په مینه به روغبړ سره کوین دی به درکی دا یم شو دی ما ګسر نه اوس پښ په روغبړ کې سوچین چې به دی بس دغه یې سیمندګی مده یا بورور که خدای دار که دار انګا دې که خدای دار که دار انګا به تر ډیر انیسه او یا یو رات بمده چاپشتي یا باندې کړی منار سای شای کی خلاص او خوشال خټک وای توره بش وای چې زوانی وای دای چې ډیر سورس وی نو ودوت یا شو کې دی خو هغه د واده نه وای خوشال خان خټک اجي صاحب د پښتنو یو څلور پنځه سال کال مخکې تاریخي سړی تیر سو هغه وای توره بش وای خو زوانی وای دارنګه یو سپین ژر ای سړی وی دوا ودونی و د جمیر منزل لاړی مولي صاحب ویل ول د جنتی باویا وری د تاسو شاو ول ول اتسیکو ویني د کار خلاص د د سیکو ته نه وی د کار نه وی هغه ول د جنتی باویا وری د ول اتسیکو نو وس شریف خو لا غزا یم نه دی وته شریف خو دی زبان پښتانه دارنګه خلک وس په د انډیا ریوینه ټندن پر د مینه سي واده پر سره و کې دا ګر د دنیا په پوسټو نه و کې په مسلمانانو کې دا واده نه وي تا اندا یې وکړه وس غدا د مسلمانانو کې نه ور کوي په قران شریف به سکه و غواړي ټول زیدا د دوی غزوم یو ملکري مول په مرتکل سره سپاري د بازار د مابین غلي ده شوت لار په نورو زفر مرسیکل چلوما بل ملګری مې د شاله خانه یو کښنی ما شوم دغه وګړې د مخله او خاصه کړه مرسیکل مو دروي ودات په مخ دی راوالې مال ته مې نه زما ساغم د ارنګ چا په مرسیکل وویل کړه خل ګر سلور سلور ماینې کړې زموږ سلور صدرې نه مش خو دا د خپلې مات ور سره وک د کلاسې پلا ګور د خل ګل د سره یې مات وکي خلاق صاحب جلا ور سره وکي شیر محمد نازش جلا ویډیو ور سره وک خانک ابو بکر جلا ور سره جوړه ک ډیر خل ګستای په واده کې د غوکه ایسای وخت نن دا د مام کې وخت بس او تا خو اصله کا د شیری په خوشالیار شسوان نسی بيدای کو او ری دون کې انجلې به وراکې خپل په ټلیفون وراکې سیورور شیری په خوشالیار زستا او ری دون کې يم پر تا ما یا نه يم دا سی په خار به واده در سره کوي یی د خار سړی سی په خار در سره و سنځاوي کی چا تښت کړي و نو اټونس والا یا بیا تر ځای یوړي بازار سره غلي دی ای زوم یا ای زبد
eu jos, eu chec, mec, barava, am n-o să par voștăi. Aga bie crăile și-a văzut cu ingelăiul, ai drevăr da și să răvă cătăl. Drevăr văl țângă și s-a dat. Sândără îmi lăgâși. Da, urtă, de urtă alea văl tărdă mă găsă tă hoașe. Dă-i pe ce să la gata? Văl dă-i mă găia, dar zau mă, ta zonu, tată, dă hudai dar îngă o adă, dar pui dai. Dacă le-ți place lui ceasă, rângilui, tăște dâlghiu, dar hă băl o adăm, ui. A de cea care se urăhâliu, da gă măzdur vă rauătălui, voi vă-l sta gă alăm dubati. Îl pinză ză răpâi dar con rai la ea. Ai căraia, de leari căraia, mă? Pinză ză ră. Nu, tăi, mă schină mea pe drei ză răbă de mandgăi, hăr să cârg. Pe Khalid Drezăr. Granu că tu încă mulți tigeașcă. Bă, cu granidă, eu de șerip pe șalear oadă mă-și voci la coa. Ageanul tăi pe Chigăvaian este ca hudaie de dă oadă pe idacă. Păi sebă, nu, tăi racă, voi. Ar să ai vreoră, dar la vreze cu zăr, zăr, păi ca cram, păr ce am gare. Că na? Na, pe bazar, că bagă șan, la goa, păi si-i spuci vrace. Se pinză zără pienan, vă... Șerif Hășaliar te dba dba zără pe iarchi, las la cărpăi. De șerif Hășaliar pra cor pe jură. Dă-i cor pe nărâși zmeam. Dă dbo zăru cădar păr șerif Hășaliar, au păr ma Abadhan, au păr ma, au păr nur artistanu. Dba zără cu diri lăși lăși de. Dă dbo crulor pe Hășaliani moș bătăi te dăr căli de că na, dba zără bie hicești că na. خوارو خګې په ټوکې دی په دغه دی په ټوکې راته ټوکې پر ټوکې نه ټوکې نه خوارو ته وکړه ټوکې نه دی هغه د کلاسې پلاوی ګنو اوشتې د مریضانو زګروای وای وینه کلندر ته لول کارسونه خوښ استې پر کرایو بزانا نو پر داشانو بزانا چې نه به پر انجلې اچوي نه به پر پیسې بس د شریف خوشالیار کوربه پر تایز دی Alenke pe gard sanzar na pe gard pashtana da shirib khoshaliar kor sanga na jurje da pizi preke da sozur diwar bara jurki chi she ind ban tam sharma alenke wakhdai tamam sharma isnat khondai snat wadai nas granu katon ko da shan zururi pazinki dar sarvine sai zai alam mal sa meherbani